دا کیسه یو اندېښنه وه دا کیسه د بېلتانه ده زه وړوکی وم یارانو بس چې لږ غوندې رالوی شوم لږ په ښو او بدو پوه شوم ایسته ورک شومه د کلي ایسته ورک شوم په ښار کې ایسته ورک شومه د کلي ایسته ورک شومه په ښار کې د دې ښار په ښکلاګانو د دې ښار په رڼاګانو زړه مې بیلو ځان مې بیلو د دې ښار په خنداګانو زه په دې جهان کې نه وم چېرته ومه بل جهان کې داسې ورکو مو په ځان کې لکه ومه په اسمان کې څه مو خپله ملخه نه وه او څه لږې شان پیسې وي څه مو خپله ملخه نه وه او څه لږې شان پیسې وي څه مو خپل زړه کې مستي وه څه وړې وړې نشې وي وایي څه ژرنده وه خرابه څه دانې ورته لمدې څه مو خپل نصیب خراب و څه د وخت دا تجربې وي څه یادونه د سپوږمۍ وو څه مو نورې مسلې وي څه یادونه د سپوږمۍ وو څه مو نورې مسلې وي ژوند که ښه او که وران و خو بس وخت و او روان و لیونتوب په مخه راغلی زلمیتوب په مخه راغلی نو سپوږمۍ شوه را په یاده لیونۍ شوه را په یاده د خپل کلي په لور لاړم د خپل سلي په لور لاړم چې مې کلي ته ورپام شو تمامي عقل مې هم شو نه ګودر و نه چینار و نه ښکلا و نه سینګار و هم حجرې وې شاړې پاړې نه رباب و نه ستار و نه په بیره کې زانګو و نه په بیره کې چغار و نه په کلي کې سپوږمۍ و نه په کلي کې ریبار و نه په کلي کې سپوږمۍ و نه په کلي کې ریبار پټ په زړه کې مې له ځانه لیونۍ پوښتنه وکړه ما په کلي کې له چا نه له سپوږمۍ پوښتنه وکړه وي بله ورخه تېرې ما بس پوښتنه وکړه وایي څه کمه کلې لیواله تا یې اوس پوښتنه وایي څه کمه کلې لیواله تا یې اوس پوښتنه وکړه وایي داسې مه وایه چې کله و داسې مه وایه چې ولې خو مودې کېږي لیواله چې سپوږمۍ تندر نیولې دغه تندر له اسمانه راګزار شو ناګهانه په دې ګس طرف مې در شي چې رایاد مې شي جانانه چې رایاد مې شي جانانه